बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम موږ به نن په دې لیکچر کې یونټ 2 سٹارټ کوو چې ریل اینڈ کمپلیکس نمبرز دي او یونټ 2 کې موږ ایکسرسایز 2.2 کوو. دا ایکسرسایز به موږ نن کوو. ایکسرسایز 2.2 کې کوېسچن نمبر 1 دی چې نیم د پراپرټیز یوزډ ان د فالوینګ ایکویشنز. صحیح شو. د کې موږ سره څلور پارټه دی. پهله کوېسچن کوو، کوېسچن لیکو، نو هغې نه بعد سلیوشن سایډ ته راځو. دا موږ سره کوېسچن نمبر 1 دی. کوېسچن نمبر 1 کې پارټ 1 دی. صحیح ده. کوېسچن ما الریډي ولیکو. موږ سره چې کوم دی یو پراپرټي ده چې هغې ته اسوسییټو پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو ایډیشن وایي، چې هغه د A پلس B پلس C ایکول ټو A پلس B پلس C. دا د دې جرنل فارم دی او دا دې کوېسچن کې چې کوم دی اسوسییټو پراپرټي وذ ریسپیکټ ټو addition use شوی ده. associative property respect to addition. ٹھیک شو. اوس کوېسچن نمبر 2 ته راځو. کوېسچن نمبر 2 کې موږ له راکړي 5A plus B equal to 5A او 5B. کوېسچن لیکو، بیا سلیوشن ته راځو. کوېسچن ما الریډي ولیکو. موږ سره چې کوم دی یو پراپرټي ده، د هغې جرنل فارم زه لیکم چې هغه ده A B پلس C ایکول ټو AB پلس AC. دا چې کوم دی همدا پراپرټي ده، دا کوم چې د کوېسچن کې یوز شوی ده او دې ته وایي distributive property of multiplication with respect to over addition. ٹھیک شو. distributive property with respect to addition. اوس دریم نمبر کوېسچن ته راځو. دریم نمبر کوېسچن کې موږ لره کړل چې A پلس 0 ایکول ټو 0 پلس A ایکول ټو A. دې کې کومه پراپرټي یوز شوې ده؟ دا کوېسچن موږ ولیکو. دې کې چې کوم دی موږ سره ایډیټیو آیډنټیټي پراپرټي یوز شوې ده. ایډیټیو آیډنټیټي مطلب 0 ایډ وذ انیثینګ، نو موږ سره به چې کوم دی هغه خپله ویلیو راځي. صحیح ده. لاست نمبر کوېسچن دی. دې کې موږ سره کوېسچن نمبر 1 کې پارټ 1 کې دا دی 5 into 1 over 5 equal to 1 over 5 multiply 5 is equal to 1. دې کې کومه پراپرټي یوز شوې ده؟ دا کوېسچن موږ ولیکو. صحیح شو. موږ سره چې کوم دی یو پراپرټي ده، هغه داسې ده چې A multiply A inverse equal to A inverse 1 او A equal to 1. صحیح شو. دلته هر سی د هغې انورس ملټیپلای شوي. صحیح ده. نو د 1 برابري دغه شانته دلته کې 5 1 over 5 دی، د 1 برابر دی. دلته کې موږ سره دا پراپرټي یوز شوې ده چې ملټیپلیکیټیو انورس وایي دی ته. څه وایي ورته؟ ملټیپلیکیټیو انورس. دا کوېسچن د MCQs کوېسچن دی چې داسې به کوېسچن کې ورکړي وي چې د کې کومه پراپرټي یوز شوې ده. بل 2 نمبر کوېسچن کې موږ ته راکړي چې رایټ د میسنګ نمبرز. دې کې پارټ 1 کې موږ له راکړی 2 پلس بریکټ دی، بیا 6 ډیش دی پلس 4 دی، 2 پلس 6 پلس 4. دا کوېسچن لیکو، سلیوشن طرف ته راځو. دا کوېسچن موږ الریډي ولیکو. صحیح شو. 2 کې 1 نمبر پارټ. دلته کې چې کوم موږ له ډیش راکړی دا فیل کول دي. نو موږ سره یو پراپرټي د اسوسییټو وذ ریسپیکټ ټو ایډیشن، هغه داسې ده چې A پلس دلته B پلس دا C وي ایکول ټو A پلس B او C بهر شي. تاسو وګورئ دې کې دا A شوه، دلته کې B میسنګ ده او دا C شوه. ټیک شو. دا A شوه، دا B شوه او دا C شوه. اوس تاسو وګورئ دې ځای کې 2 پلس 6 دی. صحیح ده. A پلس B. نو دلته کې چې کوم دی دا B موږ سره 6 ویلیو ده او بریکټ کې دا موږ ته دلته کې دې ځای کې وي B پلس C. نو دلته B میسنګ ده او B موږ سره 6 ده، نو دې ځای کې به 6 راشي. ٹھیک شو. بل کوېسچن
موږ سره دی 2 کې 2 نمبر پارت دی 7 plus 4 plus 2 equal to 13 so 7 plus 4 plus 2 به څه راشي دا کوېشن لیکو دا کوېشن موږ ولیکو دلته کې ټیک شو 7 plus 4 plus 2 equal to 13 دا نو 7 plus 4 plus 2 دا به د څه برابر راشي ټیک شو نو دا موږ سره همدغه اسوسییټو پراپرټي ده ټیک شو with respect to addition دا یو a plus b plus c a plus b plus c صحیح شو دا دواړه ایکول نو چې موږ سره 7 plus 4 plus 2 13 برابر دی نو 7 plus 4 plus 2 به دا به هم د 13 برابر راشي صحیح شو دا کوېشن مو شو اوس بل کوېشن دی 3 نمبر کې صحیح شو دا دی دا کوېشن لیکو بیا سلیوشن طرف ته راځو دا کوېشن موږ سره دی 9 ملټیپلای بریکټ دی 3 ملټیپلای 4 چې دی دا د 108 برابر دی نو 9 ملټیپلای 3 ملټیپلای 4 دا برابر راشي نو دې کې چې کوم دی موږ سره اسوسییټو پراپرټي with respect to multiplication یوز شوی ده صحیح شو نو دا چې کوم دی نو دا دې نه 108 راځي نو دې نه به هم 108 موږ سره راشي صحیح شو دا کوېشن هم دلته کې وشو ټیک شو associative property with respect to multiplication دا دلته ها بل 2 کې موږ سره لاست دی چې 5 8 into 9 کوېشن لیکو نو بیا سلیوشن سایډ ته راځو ها کوېشن موږ ولیکو 4 نمبر صحیح ده په 2 کې 4 نمبر پارت نو دا موږ سره چې کوم دی associative property دا with respect to multiplication موږ سره څنګه راځي a multiply b multiply c equal to a multiply b multiply c دا وګوره دا موږ سره a ده دا موږ سره b ده دا موږ سره c ده دلته کې a او b صحیح ده a خو دا ده b missing ده او c دا ده نو b موږ سره already موږ ته پته چې 8 ویلیو نو دلته کې وي خالی بلینک کې چې کوم دی 8 راشي صحیح شو دا موږ سره associative property ده with respect to multiplication دا 2 نمبر کوېشن کې چې کوم دی څلور پارټ او څلور واړه شو اوس چې دی نو کوېشن نمبر 3 ته راځو کوېشن نمبر 3 کې موږ راکړی چې 8 ملټیپلای 6 ملټیپلای 7 is equal to دا همغه پراپرټي ده ملټیپلیکیټو associative with property ده with respect to multiplication نو موږ سره سی 8 ملټیپلای 6 به راشي دا 8 ملټیپلای 6 بریکټ کې او 7 به بار شي ملټیپلای دا پکې کریکټ آپشن دی صحیح ده بیا چې کوم دی نو 3 نمبر کې وایي چې which one of the following illustrate the associative law of addition associative law چې کوم associative law موږ پهله وی صحیح ده دا موږ سره چې کوم دی کریکټ آپشن دی 3 plus 2 plus 4 دی دا 3 plus 2 او plus 4 بشي صحیح شو question number 1 کې موږ دا already وی بیا 3 پارت کې وی which one of the following illustrate the associative law of multiplication دا ته سی پارت ته وګورئ چې 4 ملټیپلای دا بریکټ کې بیا 3 ملټیپلای 6 دی صحیح شو نو 4 ملټیپلای 3 شو ملټیپلای 6 شو دا associative property په سی آپشن کې یوز شوی دی کې سی نمبر آپشن دی do this with and without using distributive property